سلام علیکم دوستانو، زه یم سمیر خان او تاسو ګورئ ټکنالوژي انفارمیشن. هیله ده چې روغ او جوړ باسئ. په دې ویډیو کې زه غواړم تاسو ته د عکس بیکګراوند ریموف کولو طریقه در زده کړم چې تاسو څنګه کولی شئ د خپل عکس بیکګراوند ریموف کړئ، هغه هم په ډېره اسانۍ سره او بدون د انټرنت څخه. نو که چینل کې نوي یاستئ نو چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو تر اخره پورې وګورئ، انشاءالله چې یو څه به ترې زده کړئ. نو اوس راځو خپل موبایل کې د پلی سټور اپلیکیشن اوپن کوو یا وازوو او په سرچ کې لیکو بیکګراوند اریز او سرچ کوو یې. کله چې سرچ کو دغلته دغه دریم اپلیکیشن دی، په دې باندې کلیک کوو. نو دا اپلیکیشن دی ما مخکې نه ډاونلوډ کړی دی، لینک یې ډسکرپشن کې شته، تاسو کولی شئ چې د هغې ځینه دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. نو اوس راځو اپلیکیشن وازوو او څو ثانیې ورته انتظار کوو تر څو چې لوډینګ یې ختم شي. نو لوډینګ یې هم ختم شو، دا ایډ راغو، دا لرې کوو او په کریټ باندې کلیک کوو. دلته چې کوم دلته به عکس انتخابوئ، کوم چې تاسو غواړئ د هغې بیکګراوند ریموف کړئ. صرف به عکس انتخاب کړئ او یو څو ثانیې به ورته صبر وکړئ، خپله یې بیکګراوند اتومات لرې کېږي. هېڅ ضرورت نشته چې تاسو یو ځای هغې ته پاک کړئ. کله چې م عکس سیف کو، دلته بل ایډ راغو، دا هم کلوز کوو. اوس دا اپلیکیشن لرې کوو او راځو خپل ګیلري ته او دلته عکس چک کوو چې په صحیح توګه د عکس بیکګراوند ریموف شوی دی او که نه. اول راځو دلته فولډر پیدا کوو، د بیکګراوند اریز په نوم فولډر. نو فولډر مو هم پیدا کو. اوس فولډر اوپن کوو. لکه څنګه چې ګورئ د عکس بیکګراوند په ډېرې ښه توګه ریموف شوی دی. نو دا و د عکس بیکګراوند ریموف کولو طریقه. که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو در سره لایک کړئ، یو کومنټ هم در سره وکړئ، دوستانو سره یې شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت. الله حافظ.